أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. باب قول الله تبارك وتعالى ونزع الموازين القسط ليوم القيامة وأن أعمال بني آدم وأقوالهم توزن. وقال مجاهد القسطاس العدل بالرومية، ويقال القسط مصدر المقسط وهو العادل، وأما القاسط فهو الجائر. وبه قال حدثنا أحمد بن أشكاب قال حدثنا محمد بن فزيل عن عمار بن قاقا عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: كلمتان حبيبتان للرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان سبحان الله وبحمده سبحان الله العظیم. باب دې په بیان د وینا د الله تعالی کی چې کېبه د مونږ د انصاف په ورځ د قیامت باندې، او بېشکه اعمال خبرې اترې د بني ادم به تللی کېږي. او امام مجاهد فرمایي قسطاس او قسطاس او رومي زبان کې انصاف ته وایي، او دا خبره هم ویلې شوې ده چې قسم مصدر د مقصد دی او معنی د انصاف کوونکي، او هر چې قاصد دی نو معنی د ظالم. امام بخاری دا حدیث نقل کوي د خپل استاد احمد زوی د اشکاب نه، هغه نقل کوي د خپل استاد محمد زوی د فضیل نه، او هغه نقل کوي د خپل استاد د عماره زوی د قاقا نه، او هغه نقل کوي د خپل استاد ابو زرعه نه، نقل کوي د خپل استاد ابو هريره رضی الله تعالی عنه نه، او هغه نقل کوي د نبی صلی الله علیه وسلم نه چې فرمایي دوه پیدمنې خبرې دي چې رحمان ذات ته ډېرې زیاتې خوږې او محبوبې دي، په ژبه باندې ډېرې اسانې دي، او په طول کې د قیامت په ورځ باندې ډېرې درنې او قیمتي دي. چې هغه یو مفیده خبره ده سبحان الله وبحمده، پاک دی الله او حمدونه دی الله لره. او بله مفیده خبره ده سبحان الله العظیم، پاک دی الله چې لوی دی. اوریدونکو لږ په توجه سره کښېنئ، زه یو څو خبرې کوم، ډېرې خبرې کوم نه، ځکه ناوخت هم دی. یوه خبره دا ده چې کومه جنکۍ فارغېږي نو څه خبرې د هغوی دي به دې کې، ځکه دا خو حدیث دی، او څه داسې عوامي خبرې به یو څو وکړمه. خو لږ په توجه سره کښېنئ، خبره واورئ په توجه سره، چغې چغې خبرې اترې مه کوئ. دا کتاب د دې کتاب نوم دی صحیح البخاری. خپل نوم یې خدا نه دی، د دې خپل نوم اوږد نوم دی. کومه طالبات دي نو هغه دا واورئ چې دې کتاب چې کوم نوم دی نو په کې امام بخاري په دې نوم کې څه راجمع کړي. د دې کتاب نوم دی الجامع الصحیح المسند المختصر من حدیث رسول الله وسننه و ایامه. د دې کتاب نوم امام بخاری ښودلی دی دا جامع کتاب دی. الجامع جامع کتاب دی ته ویل کېږي چې د انسان ټولې زندګۍ مسلې پکې موجودي، د انسان د پیدایش نه واله تر مرګه پورې، او د انسان د ایمان او د عقیدې نه واله تر عمله پورې، او د انسان د ژوند نه واله تر مرګه پورې، او د دنیا نه واله تر آخرته پورې. په دې کې هر قسم خبرې دي، که د هغې تعلق چې دی نو هغه د ایمان سره دی، او که د مانځه سره دی، او که د اوداسه سره دی، او که د هغې تعلق چې کومه دی نو ستاسو د رسمونو د رواجونو په رد کې دی، او د بدعاتو د رسوماتو په رد کې دی، نو هغه ټولې مسلې په دې کې موجودې دي. دې ته جامع کتاب امام بخاري ویلی دی. او په مخ د ځمکې باندې او د اسمان نه لاندې د الله د کتاب نه وروستو د دې کتاب درجه ده. اصح الکتب بعد کتاب الله، چې صحیح کتاب په کتابونو د الله کې وروستو د الله د کتاب نه، تحت عدیم السماء فوق الارض صحیح البخاري، د اسمان نه لاندې او د ځمکې رپاسه صحیح بخاري ده.
چې د دې حدیث چې کومه حدیث دی نه بالکل صحیح دی او هغه په پل باندې پورې وتلی دی. د دې وجه نه د جامع کتاب وایي او بیا په سند صحیح باندې دی نو صحیح کتاب ورته وایي او د شپږو لکو حدیثو نه دا کتاب جوړ کړی دی نو مختصر ورته وایي. او بیا په دې کې څه دي د رسول الله خبرې اترې دي، ناسته پاسته را عادات دي د رسول الله، خویونه دي، دا غذاګانې دي، د هغه حکومت دی، د هغه د خلقو سره تعلق دی، په کور کې دننه د خپلو بیبیانو سره او بهر د خلقو د عوامو سره د هغې د تعلق هغه خبرې او هغه احکام دي. یاد لرئ دې کتاب نوم سره الجامع الصحیح المسند المختصر من حدیث رسول الله وسننه و ایامه. کومه طالبات چې دي نو دا کتاب دا نوم علامه قسطلاني ارشاد الساری کې همدغه شان دي بیان کړی. دویم نمبر د دې کتاب چې کومه لیکونکی دی نو هغه هم د چا ورور دی او د چا زوی دی او د چا سره تعلق دی او د چا شاګرد دی او د چا استاد دی او د چا ملګری دی. خو ډېر عظیم سړی تېر شوی دی، نوم یې دی محمد زوی د اسماعیل زوی د ابراهیم زوی د مغیره زوی د بردیزبال بخاري الجوفي. امام بخاري ځان ته نوم یې ښودلی او ابو عبدالله. بعضې خلک دي الله تعالی دي چې چا بچي نشته ټول نه دي الله تعالی بچي ورکړي. خو دا خبره یاد ساتئ چې بچی ورکول نه د ملا په لاس کې دي، نه د دم په لاس کې دي او نه د سخت په لاس کې دي. ټولې زنانه ناستې او نه د ډاکټر په لاس کې دي. او که فرض که دا چا لاس کې وې نو نبی علیه السلام به زامن غټ شوي وي او هغوی به چې حکومتونه کولې. او که فرض که د چا بچي هغه خامخا نه یې ورته وایي چې دا ښه نه دی نو بیا امام بخاري بچي نشته دی. امام بخاري ځان ته ابو عبدالله وایي چې زه د عبدالله پلار یم، خو لیکن د امام بخاري بچي نه و. امام بخاري څومره عظیم سړی دی، څومره لوی قدرمن سړی دی، خو لیکن بچي نشته دی. نو داسې مه وایئ چې د چا بچي نه کېږي نو دا دې څه وي، دا دې بې برکته ښځه وي او بې برکته سړی دی او دا به د الله خوښ نه وي. دا به د الله خوښي، د بچو والا نه به زیات خوښي، 20 بچي به یې د هغه نه به خوښي. دا د امام بخاري بچي نشته دی، خو لیکن روحاني بچي په لکاو ارباو کروڑاو باندې دي د قیامت ته ورځې پورې. د ده وجې نه دې ځان ته ابو عبدالله وایي خو بچي نشته. نوم یې دی محمد او پلار یې غټ عالم دی او ورور احمد یې غټ عالم دی. او ور نیکی چې کومه دی نو دا د اور بندګي کوله او د هغې نه اسلام ته راغلی دی. د هغې زمانې د اخنس جوفي په لاس اسلام قبول کړی دی. امام بخاري د نن نه 1400 کاله مخکې په بخارا کې پیدا دی، بخاري ورته وایي. ور نیکی اسلام د اخنس جوفي په لاس باندې قبول کړی دی، د هغې د وجې نه ورته جوفي وایي. 12 یا 14 د ورکوټي اختر د نن نه 1400 کاله مخکې 194 هجري 809 عیسوي 19 اگست په دې کې بخارا کې پیدا دی. میندې ناستې دي، خویندې به ناستې. زما دې خبرې ته توجه کړې، ورځې فالتو خبرې نه کوم، هسې ټایم نشم خرابولی. د کمی کور کې چې دا پیدا دی نو په هغه کور کې د ده د پیدایښت نه میاشت یا یوه نیمه مخکې د پلار وفات شوی دی. د مور ابۍ نگرانی چې کومه دی نو پاتې ده او نور څه نشته دی. امام بخاري چې کله پیدا شو نو په سترګو معذور و. نن مونږ د الله په ځای باندې د مخلوقاتو نه غواړو. کله چې مخلوقاتو نه غواړې ذلیل او رسوا به یې ابر پسې خاندي، او چې کله د خپل خالق نه غواړې نو خالق چې کومه دی نو به تا ته خوشحالېږي او تعالی به درکوي. د امام بخاري چې پیدا شو په سترګو معذور دی. مور ابۍ وویله چې دا خو په سترګو معذور دی، ما خو په خوبونو کې لیدلی دی چې دی نه به کمالي انسان جوړېږي. نو په سترګو ړندو باندې به دې کمی کمال ته ورسېږي. نو چا ته متوجه شوه؟ تعویزګرو ته متوجه شوه. تعویزونه مویزونه نشته دی. ګوره یاد ساتئ، تاسو واورېدله خو تعویزونه نشته. تعویزونه به کې کوم ځای کې دي؟ تعویزونه ماویزونه پسې مه ګرځئ. مور ابۍ نه تعویزګرو ته متوجه شوه او نه ډاکټرانو ته متوجه شوه او نه طبیبانو ته متوجه شوه. مور ابۍ الله ته متوجه شوه.
د شپې را پاسېدل او خپل پروردګار ته وایي چې ته زما رب یې، زما خالق یې، زما رازق یې. او زنانو تاسو ته دا یوه خبره کومه، په دې خپله خوله باندې د الله دا لفظ چې کوم جاري کوي، خدا خدا مه وایئ، الله وایي. الله د الله نوم دی، په دې کې ثواب دی، په دې کې برکت دی، په دې کې سکون دی. دا وایي. نو په نیمه شپه باندې چې کوم مور ابۍ متوجه شو چاته، خپل خالق ته او خپل الله ته متوجه شو او خپل الله ته وایي داسې به تې غواړې د الله نه. په الله زبردستي نشته، خو د الله نه چې غواړې نو داسې به غواړې چې ته زما رب یې، زما خالق او زما مالک او زما حاکم او زما الله یې، ستا نه غواړم مال به راکې. په دې طریقه به غواړې، داسې نه یا الله که تی راکې جرایه که او که نه راکې جمعې راکې. الله باندې څه زبردستي نشته دی، خو لیکن ستا اعتماد او عقیده ټیک نه ده، مضبوطه نه ده. ځکه داسې شکي دعا کې مضبوطه دعا د امام بخاري مور ابۍ ورکړه او هغه په سترګو معذور په دعا باندې ښه شو. ناامیدي به نه کوئ. بعضې خلک چې نه څه چې بیماران شي ناامیده شي، یاره ډاکټر راته ویلی دی چې ته نه ښه کېږې او طبیب راته ویلي ته نه ښه کېږې او پروپیګنډې خو تاسو د خپل خال معلومې دي او ستاسو د ښځو پروپیګنډې خو بیا پرېږدوه، الله دې څوک بدناموي نه، که نه تاسو خو دې جامې وباسئ. بیا ناامیدي به نه کې. یو خبره یاد ساتئ چې هر یو سړی د خپل ځان فرض کړي چې یو سړی په ما پسې چې کومه داسې خبرې کوي نو زما زړه څه وایي، زما زړه څومره دردمن شي، زما زړه څومره پریشانه کېږي. دغه شانتې بل هم فرض کا، بل خو هم زړه لري که نه، څه ګټه خو نه ده، نه وسپنه ده، د هغه زړه نه دی. ته خفه کېږې نو هغه نه خفه کېږي، ته پریشانه کېږې نو هغه نه پریشانه کېږي. دا صفت په ځان کې پیدا کړي. مور ابۍ دعا وکړه او د دعا په زور باندې الله تعالی نه طلب وکړو او هغه الله تعالی والا هغه بچې په سترګو باندې روغ موټ کو. خوب یې ولیدلو، حواله صرف د طالباتو لپاره ورکومه، صاحب د مرعات چې کوم نقل کوي چې ابراهیم علیه السلام په خوب کې ولیدو او ابراهیم علیه السلام ورته ویلی چې پاسه ستا بچی الله تعالی ښه کړی دی، نه یې ورته په سترګو کې دوایي اچولې وه، نه یې سترګو اپریشن والا کړی و، نه چې د ډاکټر له بولی و، نه طبیب له بولی و، نه چې د دمګرې له بولی و. هم دغې بوډۍ ابۍ چې کومه دی نو الله تعالی ته متوجه شو، الله نه سوال وکړو او الله تعالی چې کوم د هغې سوال قبول کړو. د ابراهیم علیه السلام په خوب کې لیدل د هغې دپاره هم د یو برکت اشاره شو. سهار چې کله راپاڅېدل ویې کتله نو د امام بخاري محمد زوی د اسماعیل رحمه الله د هغې سترګې بلکل ټیک شوي دي، تور سپین پکې راغلی دي. دا یاد ساتئ د بچي ابتدا او بنیاد د څه شي نه کېښودلی شو، دا د دعا نه، د برکت نه. څنګه به دې برکتي نه جوړېږي؟ تا خو شروع کړې ده، اول سټیراید نه شروع کړې ده، معمولی خبره نشته دی. نن سبا چې کومه زنانه دي خفه کېږي که خوشحالېږي، الله دې خوشحاله کړي، خو بس معمولی خبره نه چې سیده لاړ شي د سټیراید نه. ماشوم چې پیدا شي ټولو کې زیړی وي، 100% زیړی وي پکې. ولې؟ ځکه چې ډاکټران خو ټول انټي بایوټیک سټیراید ولا ورکوي. الله ته متوجه کېږي ورې نه منډې وهي، معمولی خبره بس بیا چې کومه دی نو به ډاکټران پسې ورپسې. دا خپلو بچو تربیت په دعا سره کوئ. امام بخاري تربیت شروع شو بچا باندې په دعا باندې، او امام بخاري قدم چې واخیستلو نو هغه دعا سره شروع شو. تاسو ته پته ده ماشوم لویه کامیابي په دعا کې ده. نور پیرانو میرانو ته ضرورت نشته دی. غټه پیره مور ابۍ ده، غټ پیر پلار دی، خپل مور ته یې ماته دعا وکړه، مور دې بچي ته دعا وکړي. د دې وجې نه د بچي په تربیت کې د مور د دعا ډېر لوی اثر دی. تش درسونه داسې مه راځئ چې څه دې وانه اورئ. دا څه درس دی دې څه وایي چې غټ پروګرام وشو، ډېر خلک راله او داسې چلو شو، مولوي صاحب تقریر وکړو، څه چلو شو، لاړو. نو پروګرام کامیاب هغه دی چې ته دې څه واخلې، په دې باندې یوازې باندې په دې باندې کار نه کېږي، تش په درسونو هم کار نه کېږي، تش په فراغت باندې هم کار نه کېږي، څه به ترې اخلې، بدلون به په ځان کې راولې. عجیبه خبره ده، قرآن ختم شي او د سر نه د خپو پورې ته هغه شان دی یقیني ګوډی، په تا کې څه انقلاب نه راځي. صحیح بخاري ختم شي او په تا کې انقلاب نه راځي، دې څه فایده شوه؟ فایده هله ده چې قرآن ختم شي په تا کې انقلاب او بدلون نه ولي. درس وشي او د درس نه ته څه شی واخلې، کور ته لاړه شي او په کور کې څه چې دی نه واخلې او تا په کور کې په هغې باندې عمل شروع کړو. نو د امام بخاري بنیاد د دعا نه شروع شو. د 2 کالو په عمر کې امام بخاري ډېر عظیم ملا و. د 2 کالو په عمر کې
د 11 کالو په عمر کې اوچت محدث دی او یا زر حدیث ورته یاد دي. د 13 کالو په عمر کې امام بخاری چې سفر شروع کړ د حدیث تر غونډولو لپاره. امام بخاری په 14 کال کې دا کتاب ولیکو. 216 هجری کې شروع کو په 233 کې ختم کو. امام بخاری سلويخ کال سفرونه کړي. دا مونږ ته په اسانه دا کتاب نه ملاو شوی. دا غریب چې کوم دی نو ډېر مهنتونه کړي دي. سلويخ کال سفرونه کړي دي. په سلويخ کال کې شپږ لکه حدیث یاد کړي دي او د شپږ لکه حدیثونه دا کتاب جوړ کړی دی چې بدی کې د تکرار سره څه د بر 9000 حدیث دي او چې تکرار تی کټ کې نو 4000 مسند حدیث دي. دا حدیث چې کوم دی نو دا راجمع کړي دي. هر حدیث چې لیکل دی نو دا غي د پاره او 10 کړي دي 2 رکعات نفل کړي دي او به حدیث لیکل دي. دومره لوی بندگی او لوی زندگی و د عظمت او د برکت سره. او تاسو ته پته دومره با ادب انسانو دومره با عمل انسانو په خپل باندې وایي چې ما کله دا واوریدل په قران مجید کې چې غیبت حرام دی نو ما غیبت نه لري کړي. او زه دا یقین سره ویم چې د قیامت په ورځ ما ته عمل نامه ملاو شي نو زما په عمل نامه کې به غیبت نه. زه قسم دی کا په دې دور کې یو سړی دی سویل شي مولا دی او که شیخ دی او کزبرګ دی او کزبرګ دا دا نشي ویلې چې زما په عمل نامه کې به غیبت نه. دا ټول بکواس دی چې ګوره ټول محفلونه بکواس دي چې کینی غیبت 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 غیبت. امام بخاری دا خبره چې دا ډېر اهمیت والا خبره ده چې ما په خپل ژوندۍ کې چا غیبت نه کړي. چې ما د قران سورته حجرات اورېدلې ده. راځي چې نن ځان وتلم او تاسو هم ځان وتلئ چې زمونږ محفل ټول تاسو په موبایل باندې خبرې کوي او په موبایل باندې پیکیجونه دی الله سټو باسي پیکیجونه باندې خبرې کوي نو تاسو به څومره د یو ځل چې کوم دی د خپل موبایل ریکارډ کوي او بیرته یو ځل واوري چې ما په دې خبرو کې څومره غیبت کړی دی څومره می چغلي کړی دا څومره می الزامات لګول دي څومره می دروغ ویلي دي. دا خو یو ځل واوري کنه. دا ډیره خطرناک ګناه ده. دې ته څوک ګناه نه وي. امام بخاری فرمایي چې ما سورته حجرات واورېدلو من سمعت ان الغیبة حرام مغتبت. ما غیبت نه کړي او د قیامت په ورځ چې ما ته عمل نامه ملاویږي نو زما په عمل نامه کې به غیبت نه. دومره عظیم سړی و. امام بخاری دا کتاب ولیکو خپل استادانو ته پیش کو هغوی ول دا لقب ورکو چې اصح الکتب بعد کتاب الله صحیح البخاری. صحیح کتاب په کتابونو کې د الله د کتاب نه بعد په مخ د ځمکې باندې او د اسمان نه لاندې صحیح بخاری ده. دا کتاب چوری کو خپل استادان ته مدینه کې پیش کو. بیا دا غزګین روان شو بغداد ته او د بغداد نه بیا راغی بخارا ته. په بخارا کې به د اشرفو باران وشو. د اشرفو او امام بخاری ال درس او تدریس شروع کو. نن سبا دا خبره ټیک ده ټوله دنیا په دنیا پرستی په سور پسې ده. ټول ګران کار په دې زمانه کې درس او تدریس ته. په مدارسو کې درس او تدریس دا ټول ګران کار دی. دې کې نه پیسې شته نه پکې ښه خوراک شته نه پکې ښه څښاک شته. هسې زموږ د سپینو جامو ته مه ګورئ. په دې کې دا شیزونه نشته نه پکې دنیا شته او چې ټینګېدی نه شي او صرف دنیا ته منډې وهي او ډېر ګران کار دی. لویه مجاهده ده. لویه مجاهده کومه باجیګانې چې درسونه کوي یا کوم علما درسونه کوي یا کم خلک مدرسې چلی نو دا ډېر ګران کار دی. لویه مجاهده ده. مونږ خپل مخې ته امام بخاری مخې ته راولو چې د هغه زندګي څه وه همدغه شانتې وه. غریب نه و. امام بخاری مالدار و. 5000 دینار چې ماهانه آمدن و خو کنجوس نه و. خپل مال به ځان نه خړو. د دې وجې نه یو ځل په سفر کې روان دی نظر دوباره اصفهان کې ختم شو او چې کله ختم شو د وخت یو ښه طبیب دی یا عیسائی دی یا مجوسی دی کافر دی آتی خبر شو چې امام بخاری دی او راغی او د سترګو علاج ولور کو خو بیا ورته وایي چې ته د ورځې 2 نوڼۍ د وربشو دا د سرکې سره کوه نو ته به ښې. نو هغه ورته ویلی چې خوراکونه کوم نو حدیث نشم را جمع کولی. چې خوراکونه کوم نو حدیث نشم را جمع کولی. چې الله راضي کې که نه نو د الله د رضا دپاره به دا قربانیانې برداشت کې. دا حوصله به د چا نه ماتې ولې چا حوصلې مه ماتوئ چې دا ستاسو مه تنخوا ده او تعالی څوک څه درکوي نه حوصله مه ماتوئ. حوصله خپله برقرار ساتئ. الله خوشته که نه الله راضي کول پکار دي.
د امام بخاري نظر ختم شو، ټیک شو، بیرته خو طبیب ورته وایي چې یو 2 نوڼۍ د وربشي د سرکې سره کوه. نن موږ سهار ماښام څومره خوراکونه کوو، څومره اسرافات کوو. تاسو زموږ په کورونو کې 2 خبرو یا څه بې شماره ګناهونه دي، خو د 2 خبرو د وجې نه چې کومه دی الله دې خیر کړي چې د قهر را نه شي. یو خو تاسو چې کوم دی بې ځایه اوبه استعمالوئ، اوبه در باندې ختمې کړئ، کویان وچ شو، بې ځایه اوبه استعمالوئ، دا اسراف دی، دا ګناه ده. او دویم نمبر ټول کورونه چې کوم دی دا د وچو روټو نه ځای په ځای روټۍ پرتې دي او دا ډک دي. او نبی علیه السلام یو ځل کور ته راغی، عایشه صدیقه رضی الله تعالی عنها فرمایي چې یو وچه ټوټه د وربشو د روټۍ په ځمکه باندې پرته وه. مراسیل ابو داود نقل کوي او نبی علیه السلام راته ویل چې اوچت که ده د کمې کور نه چې دا یو ځل وځي ګوره بیا نه راځي، د دې عزت کوئ. زموږ کورونه ټول چې کومه دی نو دا سري دا د خوراکونو نه ډک دي، ځای په ځای پراته دي، خلک پېښ دي له پاسه، هېڅوک پروا نه ساتي. دا کار زنانه و دی، سړي دې نه څه خبر دي، زنانه په دې ادب باندې پوهېدل پکار دي. امام بخاري ورته ویل چې خوراکونه کوم نو بیا علم نشم حاصلولی. امام بخاري د دې علم د حفاظت لپاره او د حدیث د حفاظت لپاره خپل مالم قرباني کوو، هلاک کوو. یو ځل په سفر کې روان دی او په کشتۍ کې سور دی، نو په کشتۍ کې یو سړی ورته راغی، ورته وایي چې یاره بحث ورسره کوي، خبرې اترې کوي، معلومات کوي. چې معلومات یې وکړي چې 1000 دینار ورسره دي. سهار وخت یې هغه سړي اعلان وکړو چې زما نه چا 1000 دینار پټ کړي دي. امام بخاري چې وکتل چې په دې کشتۍ کې 40-50 کسان دي، 1000 دینار خو د بل چا سره نشته، دا خو زما سره دي. او دا سړی بېګا زما خواله راغلی و، نو هغه ولګېدلو سمندر ته یې واچوله د حدیثو د حفاظت لپاره. او چې کله جانچ پړتال شروع شو، هغه سړی راورسېدلو، نو امام بخاري ته وایي پېژني خو نه که نه، دا خو چاته پته نشته دی که نه چې علم څه ته وایي. نن سبا خو خلک تش په نومونو پسې ورپسې دي، علم خو ځان له یو شی دی. نو هغه ورته وایي چېرې ستا سره 1000 دینار نه ول چې اوس څه دې کړی، سمندر ته مې واچول. هغه ورته ویل ظالمه، امام بخاري ورته وایي تا ته هم پته دی دا روپۍ زما وې او ما ته هم پته دی دا روپۍ زما وې او الله ته هم پته وایي دا روپۍ زما وې، لیکن د کشتۍ د خلکو ته خو پته نه. نو که دا روپۍ زما سره موندلې شوې وې نو ټولو خلکو ویل چې دا غل دی، نو زما د حدیثو خدمت په دې په سین لاهو کړی. ویل ته څوک یې؟ وایي زه محمد ابن اسماعیل البخاري، امام بخاري یم. ته امام بخاري او سخت پریشانه شو او سخت چې دا په خفګان کې شو چې دا مې څه وکړه. هغه ویل که تا ما ته ویلې وې چې دا روپۍ ما له راکړه، دا به تا له ما درکړې وې، ځکه دا روپۍ ما د ځان دپاره نه دي راغېستي، ما د دې خلکو دپاره راغېستي. یو خبره یاد ساتئ، دا دنیا چې د چا سره ورسره ده یوازې د ده نه ده، په دې کې به ځان سره غریب ساتي، په دې کې به ځان سره یتیم ساتي، په دې کې به ځان سره مدرسه ساتي، په دې کې به ځان سره جومات ساتي، په دې کې به صله رحمي پالي، خپل خپلوان به ساتي. دا نه یوازې د ده او دی به بدماشي کوي او دی به چې کومه دی نو په هغې باندې عیش و عشرت کوي، دی به الله تپوس کوي. نو امام بخاري په 1400 کالو کې دا کتاب دا پوره کړو. په بخارا کې 2,000 خلکو چې کومه دی د ده نه دا بخاري یاده کړې ده چې په هغې کې ښځې هم شته دی، ښځې چې یوه ښځه ده د هغې نوم دی چې ستاسو د طالباتو ته پته ده چې ستاسو د بخاري په دې حاشیې لیکلي دي کریمه. دا کریمه نسخه چې ورته وایي کریمه دا ښځه ده، د امام بخاري نه دا بخاري یاده کړې ده او بیا یې دا نسخه لیکلې ده، نو هغې ته نسخه کریمه وایي او هغه نسخه کریمه موجود ده اوس هم، یو پکې ښځه ده. لیکن امام بخاري د دنیا نه چې زو څنګه تلو. نن سبا خو زموږ یو غلط سوچ دی، څوک چې چېرته بیمار شي نو اول ښځې او بیا سړي وایي دا د الله په قهر ګرفتار شو، لیکن دا خو د الله امتحان دی. دا سوچ مه کوه ته به هغه نه زیات ګناه کې، یو بیمار چې کومه دی د هغې بیمار نه به ته زیات ګناه کې، نو په تا باندې ولې قهر نه نازلېږي چې ته وایې چېرې په هغې باندې دا قهر دی او دا پلانکی دی. د چا په بیمارۍ، د چا په غریبۍ، د چا په پریشانۍ باندې مه خوشحاله کېږئ. که خوشحاله شوئ که نه الله به همداسې ګیر کړي چې د هغې نه په زیاتې پریشانۍ باندې بغیر شئ. همیشه دپاره د مسلمان په خفګان خفه کېږئ، د مسلمان په بیمارۍ خفه کېږئ او که فرض که بیمار شي دعا ورته کوئ چې دا د الله امتحان دی. امام بخاري د دنیا نه څنګه لاړ؟ امام بخاري د دنیا نه په دې طریقه باندې لاړ چې 2 کاله عمر دی، 12-14 ورځې کم، او د دنیا نه چې ځي بچي خو نشته دی که نه. د وخت بادشاه خالد
او سازش جوړ کو چې دې زمانه حکومت اخلي کنه حکومت ته چرته وستو او شاګردان یې ډیرو بعضی خلک کېږي د چا عزت نه خوخ انشي برداشت کوله ډېر خلک دي داسې پوه خلک دي مولیان دي مفتیان دي قاریان دي عوام دي خواص دي هر چا قدر نه مني دا نشي برداشت کوله نو امام بخاري قدر دغه بادشاه نشو برداشت کوله ورسره علماء سو امام بخاري سکو هغه جلاوطن کو او امام بخاري چې کله د بخارا کې یو ځای د خرتنګ ورته درې امو په غاړه باندې دی هغه ځای ته چې کله راورسېدلو نو خپل شاګرد ته وایي چې لږ ودرېږه نور څوک څه نشته یا د اختر شپه د ورکوټي اختر 256 هجری ده او یا د اختر سحر ده امام بخاري لاس اوچت کو چې پروردګار استا دنیا را باندې تنگ شو زما خپې کار نه کوي دغه دا ډېر سپورونه سړی و کې کنه بیا خو سړی کمزور شي او دا سپورونه خو ډېر ګران کارو خوراک به هم نه کولو نو ورته وایي چې ستا دنیا را باندې پروردګار تنگ شو چېرته لاړ شمه دا یاد ساتئ امام بخاري خیرې نه کولې خیرې به نه کې ټوپۍ به نه اوچتې مریان چې کله قار شي ټوپۍ اوچتې اوس ځمکې ته راخلاصوي ولې سپکې دي پکې سپکې دي لرې کې امام بخاري چې کوم دی نو ټوپۍ نه اوچتولې نه چاته خیرې به کولې خو لیکن په دغه وخت کې پریشانه شو او وایي پروردګاره دې بادشاه خو ډېر ظلم وکړو زما سره زه خو چېرته تللی نه شمه ربه ستا دنیا را باندې تنګه شوه نو دا بادشاه سره د دغې علماء سونه ذلیل او رسوا که او بس کلمې وویل او روح تې لاړ امام بخاري وفات شو او هلته چې کوم دی خلک خبر شو راله او هغه بادشاه او سره د هغې علماء سونه په خری سواره کړه مخونه وله تور کړه امام بخاري له الله څومره قدر ورکړو تاسو ته پته ده چې امام بخاري کله خښ شو نو د هغه د قبر نه د مشکو خوشبوي شروع شوه د مشکو خوشبوي دا قدر په دنیا کې الله تعالی چاله دا نه دی ورکړی تر دې وخته پورې چاله نه دی ورکړی چې یو سړی دې مړ شي او د هغه د قبر نه د مشکو خوشبوي خیږي دا خوشبوی دولې خطر څه چلی کړو ډېر قیمتي ګاډي کې ګرځېدلو هغه وخت کې یا ډېر قیمتي اسې و ډېر قیمتي اوښې و ډېر قیمتي بنګلې وه ډېرې قیمتي جامې وې نه د حدیث خدمت یې کړی او نبی علیه السلام فرمایي د عبدالله عزیز مسعود حدیث دی چې نظر الله امرأ سمع منا شیئا هغه سړی دی الله تر تازه کړي چې هغه زما حدیث واوري یاد یې کړي او بیا چې څنګه یاد کړی دی او څنګه اورېدلی دي چې بل ته ورسوي دغه سړی دی الله تر تازه کړي الله تر تازه کو او د هغه د قبر نه د مشکو خوشبوي څه شروع شوه د دې وجې نه کم خلک چې د قرآن د حدیث خدمت کوي د حق پرستو د حق گو حمایت کوي د هغوی دفاع کوي د هغوی سره تعاون کوي د هغوی سره مینه کوي نو د هغې خلکو انجام به هم څه وي دغه وي مونږ ته پته نه لګي د دې محفلو نه چې کومه دی چې په اخلاص سره وي نه دې نه د مشکو د عنبرو خوشبویانې خیږي فرشتې یې محسوسوي لیکن مونږ یې نه شو محسوسولی دا امام بخاري و 2 کال عمر کې دنیا نه څه شو دا لاړ شو دې کتاب په اخر کې د حدیث راوړی دی چې کومه طالبات دي په دې ځان پوهه کې اولنی حدیث امام بخاري انما الاعمال بالنیات راوړی دی د حضرت عمر رضی الله عنه نه نقل او د آخري حدیث د ابو هريره رضی الله تعالی عنه نه دا د تول راوړی دی څه فایده ده پکې مناسبت یې دا دی چې یو سړی دی او کم اخلاص سره یو کار شروع کړي نو د مرګ پورې به دا اخلاص جاري ساتي ډېر خلک چې کوم دی نو هغه اخلاص سره کار شروع کړي خو لیکن د دنیا دا رکاوټونه او خواهشات او سراشي سره دین کار پرېږدي بیا کله وایي زما سره دا کړي یا دنیا ته متوجه شي سره دین کار پرېږدي مدرسه ډېر ښه په بنیاد سره په اخلاص سره شروع کړي خو چې کله بیا لږ ور مخکې شي سته به صاف سلامات شي نه داسې به نه کوې د اخلاص سره د کار شروع کړی دی به مرګ ته رسین الله په قیامت کې دې مرتبه تا ته ښه میلاویږي او که دا اخلاص په منځ کې ګډوډ شو نو ګورې بیا کار خراب دی حتی یاتیک الیقین چې مرګ راشي امام بخاري اولنی حدیث هغه د انما الاعمال بالنیات راوړی دی چې ګورې د اعمالو دارومدار په نیتونو باندې دی او آخري حدیث سره تول راوړی دی دې دپاره چېرې تول کېږي به خامخا به کېږي دویم نمبر خبره دا ده چې تول به کېږي څه به تللی کېږي اعمال به هم تللی کېږي اقوال به هم تللی کېږي خبرې اترې به هم تللی کېږي زموږ دا غیبت چغلي به هم تللی کېږي زموږ دا ذکرونه به هم تللی کېږي زموږ دا منځونه به هم تللی کېږي زموږ دا تلاوتونه به هم تللی کېږي خو په څه به تللی کېږي په تله باندې اوس دلته تلې صیغه د جمع راغله طالباتو صیغه د جمع ده موازین القسط نو تلې ډېرې دي هلته خو تله یوه ده سلماني فارسي حدیث دی ابو دردا رضی حدیث ته حذیفه د یمان حدیث ته چې تله یوه ده دوی چاوړي دي یوې ډنډه ده او یوې موټی دی او تله یوه ده او تلونکې
جبريل امین دی. نو دا جمع په دې اعتبار سره راغلی دومره غټه تله ده چې داود علیه السلام یو ځل مطالبه وکړه د الله تعالی نه، پروردګاره ما ته راتله وښیه. نو پروردګار ورته ویل دا تله که تا ته وښیم نو برداشت پرې نه کړې، دومره غټه ده. اول پروردګار ویل بس ما ته وښیه. چې کله داود علیه السلام ته دغه تله چې په میدان محشر کې به دا تول کېږي دا یې ورته وښودله. نو داود علیه السلام حیران شو، پروردګاره وایي دا تله به څوک په اعمالو باندې ډکه کړي، په نیکو باندې. نو الله تعالی ورته وفرمایله چې زه به یې ډکه کړم که نه. څنګه؟ یو سړی د اخلاص سره وایي سبحان الله سبحان الله تملأ المیزان والحمد لله تملأ المیزان وسبحان الله والحمد لله تملأ ما بین السماء والارض. چې په یو سبحان الله باندې د اخلاص سره ویل شي زه به راتله ډکه کړم، نو دا تله موجوده ده، په دې به تول کېږي. دا انسانان په میدان محشر کې به درې ډلې شي. یو ډله هغه ده چې بې حساب بې کتابه جهنم ته به ځي، دا مشرکان او کافران دي، سړیتوب کار به نه یې کړی. یو ډله د مسلمانانو هغه ده چې بې حساب بې کتابه جنت ته ځي. او یو ډله چې دا به پاتې شي، په دې کې به کافران هم او منافقان دا به پکې هم او مسلمانان به هم. د کافرانو تول کېږي خو لیکن تش د مرتبې دپاره چې په جهنم کې درجې د یو بل زیاتې کمې، جهنم نه بچ کېږي نه. او چې کومه مسلمانان دي دوی تول به کېږي، دا به درې ډلې شي. یو ډله چې کومه دی نو دا به جنت ته ځي چې تول یې دروند شي، یو ډله به دا جهنم ته ځي چې تول یې سپک شي، او یو ډله دا په اعراف باندې کېني چې کله د دوی نیکۍ او بدۍ دواړه سوي دا برابر وي بیا به ځي جنت. دویم نمبر خبره دا چې څه به تللی کېږي. نو ما تاسو ته مخکې ویلی چې یو حدیث کې راځي د عبدالله ابن عمرو ابن عاص حدیث ته امام قرطبي وایي چې دا صحیفې به تللی کېږي، دا فرشتې لګیا دي، د کرامن کاتبین لګیا دي، او دا کرامن کاتبین لیکل کې زموږ هر څه لیکي. ګورئ هر څه چې موږ وایو څه چې کوو دا لیکي، دا غایب نه دي. نو صحیفې به تللی کېږي، کاغذونه. او دویم قول دا دی چې نه اعمال به تللی کېږي، ښه اخلاق به تللی کېږي، مونځ به تللی کېږي، روژه به تللی کېږي، زکات به تللی کېږي. او دریم نمبر دا انسانان به په خپل هم تللی کېږي. کله کله درې واړه خبرې ټیک دي، کله به کاغذونه تللی کېږي او کله به اعمال تللی کېږي او کله به صاحب الاعمال چې کوي دا څه کېږي دا به تللی کېږي. نو تول به کېږي، د تول نه بچ کېدی نه شو. درېیمه خبره دا ده چې قرآن مجید کې د عربۍ نه علاوه نومونه خو شته خو مستقلې جملې نشته. بعضې ټکي شته دی که نشته دی، لکه دا بعضې ټکي قسطاس او قسطاس او یا القصوره وغیره بعضې علماو 32 الفاظ را جمع کړي دي. نو دا خبره یاد ساتئ چې قرآن مجید کې توافق اللغات ورته وایي، چېرې دا یو لغت په ډېرو زبانونو کې استعمال شوی وي. نو اکثر علما د دې قایل دي چې نشته دی. بعضې علما قایل دي، بعضې صحابه لکه ابو هریره رضی الله عنه او عبدالله ابن عباس رضی الله عنه. اوس په دې کې کلمتان دو کلمې دي. دو کلمې څه معنا ده؟ دو مفیدې خبرې دي. قانون دا دی چې کله تاسو په دې باندې تعریباتو پوهېږئ چې مبتدا خلک مخکې راوړي او خبر او صفتونه وروسته راوړي. لیکن په دې حدیث کې چې کومه دی صفتونه او خبر مخکې شوی دی او مبتدا وروسته شوي ده. پکار داسې وه چې سبحان الله وبحمده سبحان الله العظیم کلیمتان حبیبتان للرحمن خفیفتان لسان ثقیلتان فی المیزان داسې پکار وه. لیکن دلته خو جملې مخکې شوي دي، دا د څه دپاره؟ د شوق او د ذوق د پیدا کولو دپاره. کلیمتان دو کلمې دي. دو کلمې معنا دا ده چې دو مفیدې خبرې دي. په زړه کې راغلی چې مفیدې خبرې دي خو د رحمان ذات په خوښې نه وي، نو دا ورته وایي چې نه حبیبتان للرحمن د محبوبې د رحمان ذات ته ډېرې خوږې خبرې دي. نو ته چې الله ته به خوږې وي خو ګرانې به بیا به ویلی نه شو. وایي خفیفتان اللسانې په ژبه اسانې دي. ته په ژبه باندې اسانې دي نو قیمت به کم وي، په میزان کې به کم وي، قیامت کې به څه وزن نه وي. وایي ثقیلتان فی المیزان په تول کې ډېرې زیاتې سرې درنې دي، په تول کې زیاتې درنې دي. نو یو دم بې اختیاره چغه کړه چې دا راته ووایه دا څه دي؟ وایي یو سبحان الله وبحمده او بل سبحان الله العظیم. یوه کلمه ده سبحان الله وبحمده او بله کلمه ده سبحان الله العظیم. اوس تاسو سند اخلئ، دا څومره کسانی چې سند خو سړو ته وایي، ښځو ته وایي، د حدیثو راویانو ته وایي. نو دا اجازتنامه ده. اجازتنامې مطلب دا دی چې دا اجازت ملاو شو اوس ماته چې کتاب کتی شم او په کتاب پوهېږم
او په دې معاشره کې و د دې کتاب دعوت بل ته رسولی شم. نو دا خبر یاد ساتي کوم خلک چې دیني سبق وایي نو دوی به خپل ځان د نورو خلقو نه ممتاز ساتي. که فرض که اوسو د نورو خلقو او د دوی په منځ کې په رسم و رواج کې فرق نشته دی، په خبرو اترو کې فرق نشته دی، په ناسته پاسته کې تعلق نشته دی، په ګرځېدو را ګرځېدو کې تعلق نشته دی، د دې سبق نه سبق ویل چې کوم ټیک دی په کور کې کښېنئ بیا په قلاره کښېنئ، سبق ته څه ضرورت دی؟ خو که فرض که دا سبق د دې دپاره وایي چې موږ ځان برابر کړو، خپل عقیده، خپل عمل، خپل کردار او د خپل وس مطابق او طاقت مطابق په خپل کورونو کې او په خپل ماحول کې چې کوم دی د رسمونو رواجونو خلاف کو ځان ممتاز ساتو د نور نه، نو بیا ډېر اوچت سبق ته دا ووایي په دې باندې څه وکړئ عمل وکړئ، نو سند سړو ته وایي او دا اجازتنامه ده. لہذا تاسو د امام بخاري کتاب ختم کړو، دا خپل استادانو هم سبق ویلی دی او آخري حدیث هم زما نه ووایو. نو زما استادان چې کوم دی نو په دې کې 3 استادان دي په ما په حدیثو کې. یو استاد زما سید فدا محمد مرحوم چې د هغه استاد په حدیثو کې، یو داسې خو د هغه استادان عربات مولوي صاحب او سابق صاحب استادانو، خو په فنونو کې د هغه اصل په حدیثو کې استاد چې دی هغه عبدالرحمن مینوي رحمه الله دی، او د هغه استاد حسین احمد مدني رحمه الله، او د هغه استاد شیخ الهند محمود الحسن رحمه الله. زما بل استاد دی هغې ته مونږ بابا وایو محمد اکبر خان مرحوم، او د هغه د شیخ صاحب استادان یو دی شیخ محمد عنایت الرحمن. شیخ محمد عنایت الرحمن یو استاد خان بهادر مارتون دی، مارتون بابا چې هغه د سابق صاحب استاد او د رباط مولوي صاحب استاد او زموږ د جان الله استاد او ډېر عظیم سړی تیر شوی. د هغه استاد دی عبدالرحمن امروهي، د هغه استاد شیخ الهند محمود الحسن رحمه الله. بل استاد عبدالحلیم سواتی، د هغه استاد عبدالعلی دهلوي، د هغه استاد شیخ الهند محمود الحسن رحمه الله. بل استاد ادریس خان دهلوي، د هغه استاد شاه نور شاه کشمیری شبیر احمد عثماني، د هغه استاد شیخ الهند محمود الحسن، او د هغه استاد محمد قاسم نانوتوي، او د هغه استاد شاه عبدالغني، د هغه استاد شاه محمد اسحاق، او د هغه استاد شاه عبدالعزیز، او د هغه استاد شاه ولی الله رحمه الله. نو دا کتاب اخر ته ورسېدلو او آخري حدیث تاسو واورېدلو. الله تعالی زموږ ټول درون کی او الله تعالی زموږ ته د قرآن او د حدیث مطابق عمل نصیب کی. د ټولو دې مبارک شو. مان البلا.